د بخون کې او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره زه محمد شفیق وردګ د دې اونۍ د ورځې سیاست له خبرونې سره ستاسو په چوپړ کې په دې خبرونه کې په تېره اونۍ کې رامنځته شوې کورنۍ او بهرنۍ پیښې څېړو. په کورنۍ برخه کې مو د بامیانو پر ځای د سالنګ په لاره د توټا پروژې د لېږد په تړاو ناندریو او د افغان امنیتي ځواکونو پر وړاندې د ستونزو په هکله د سیګار رپورټ ته ځای ورکړی دی. په بهرنۍ برخه کې د لرون کوونکو له لوري د عراق پارلمان نیول او په دې هېواد کې وروستۍ شخړې څېړو. کابینه تیره اونۍ د بامیانو پر ځای د سالنګ په لاره د چوټا پروژې د لېږدولو پریکړه کړې او د دوی دا پریکړه په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د ځینې خلکو له غبرګون سره مخ شوې. مخکې له دې هم برېښنا شرکت ویلي و چې دا پروژه به د بامیانو پر ځای د سالنګ له لارې پلی کېږي او دا پریکړه هم له نیواکو سره مخ شوې وه. له دې نیواکو وروسته حکومت اعلان وکړ چې پر دې موضوع به بیا کتنه کوي، خو ځینې کسان وایي له دې سره چې آلماني شرکت د سالنګ پر ځای د بامیانو له لورې د برېښنا د مزو د لېږدولو په هکله معلومات ورکړي، خو حکومت دې ته نه دی چمتو تر څو د آلماني شرکت په غوښتنه دا ګام پورته کړي. دوی وایي د سالنګ له لارې نه فني او نه هم تخنیکي توجیه لري او نه هم په لویه کچه د هېواد په ګټه ده. د ټوټا 1500 کیلو واټ برېښنا د لیک پروژه د افغانستان لپاره ډیر اهمیت لري، ځکه چې دا پروژه د مرکزی آسیا له هیوادونو څخه پاکستان د برېښنا د لیږدولو پروژې ترڅنګ او سویلي ولایتونو ته د برېښنا د لیږد او په خپله د هیواد د برېښنا په برخه کې له ځانګړتیاوو څخه برخمنه ده. په اصل کې دا او دې ته ورته پروژې لکه د کاسا زر پروژه کولی شي افغانستان د سیمې د برېښنا لیږد په څلور لارې بدل کړي. دا ډول پروژې هم د سیمې هیوادونو او افغانستان ته ډېرې ګټورې پایلې درلودلی شي او تر ډېره یې هر ډول ګټه افغانستان ته رسیږي. نو له دې مخې چې دا پروژه ډېره مهمه ده، د لېږدولو لارې په بدلون سره یې ډېرې حساسیتونه رامنځته کړي دي. ټاکل شوې وه دا پروژه د بامیانو وردګو له لارې پلی شوې وی، خو اوس یې لارې ته بدلون ورکړ شوی دی او حکومت پریکړه کړې چې دا پروژه به د سالنګ له لارې لالېږدوي. نیوکې کوونکي په دې اند دي چې د بامیانو له لارې د دې پروژې رالېږد کولی شي مرکزي سیمې له محرومیت څخه وژغوري او دا به د دې سیمو د پرمختګ په لاره کې ډېر مهم ګام وشمرل شي. د دې سیمې اوسیدونکو په وینا دوی له پیړیو راهیسې له داسې محرومیتونو څخه ځورېږي چې ځینې یې په لوی لاس رامنځته شوي دي. له دې سره د افغانستان شیعه علماو شورا له دولت څخه وغوښتل تر څو د چوټا پروژه د بامیانو له لارې عملي کړي. دوی وایي که چیرې داسې وشي د مرکزي سیمو په ګټه به دا لومړنی ګام وي چې پورته کېږي چې په تیرو سلو کلونو کې پورته شوی نه دی. البته هغه څه چې په دې کې اساسي ټکي شمېرل کېږي او په ډېریو برخو کې ناڅرګنده پاتې شوي، دا دی چې د بامیانو په لاره کې هیڅ ډول قومي ذهنیت سم نه دی. هغه څه چې عمومي اذهانو کې راڅرګندېږي د ټولو خوښه رنغړي، په داسې حال کې چې د سمنګانو، بامیانو او وردګو لاره په یوه ځانګړې پرګڼې یا ټبر اړه لري، نو ځکه د همدې یوې پرګڼې مشرانو په نیوکو لاس پورې کړی او غواړي تر څو د برېښنا دا مزې د سالنګ پر ځای د بامیانو له لارې ولېږدول شي. خو رښتینولي بله هغه دا ده چې په دې لاره د لېږدول شوي برېښنا څخه په افغانستان کې ټولې میشتې ورونه پرګڼې ګټه پورته کولی شي، خو هزارګان چې ډېری کسان فکر کوي چې دا برېښنا به د دوی په ګټه وي، د ګټو اخیستونکي له نیمایي هم نه شمېرل کېږي. نو له دې مخې د ټوټا پروژې هغه ملي پروژه ده چې د بامیانو له لارې رالېږدول به یې د دې پروژې پر ملي یووالي کومه بده اغیزه ونه کړي. نظام داسې وکړل عمدن که قومي رنګ نه وه، ولې یې ورکړه؟ دغه خط باید د بامیانو، دایکنډیو، ولایت د وردګو، په غزني تللی وای، پکتیا ته. درست، هغه خلکو ډېر ښه برآورد کړی و، هم ارزانه، هم لنډه او هم امنیت په وجود ده. دغه ته یې قومي رنګ ورکړه، ولې؟ او ښې وکړل جناب، ښې وکړل په دو چې ازاره برق څه کوي، وردګ برق څه کوي، په ازاره په بامیانو کې د اوس د قرن 21 د مغارای ژوند کا په یو ویشتمه پیړۍ کې یو انسان په مغاره کې ژوند کا. ولادت بامیان چې افغان ورته ویایي، مسلمان انسان ورته ویایي که نه، حقوق مساوي است.
برادر حقوق مساوی نه دی، حقوق په هر کې مساوی دی، نه په بامیان و وردگ و په دایکنده یو کې. ولادت ولادت په مغارکی کی، نو یو بامیانوال چې ولادت په غار کې کا ازاره برخص کی وی وردگ تیم خپل گازری خوری خویی چه زده که خدا بخوره پرده خدا کنه اگه برخص کی وی دایکنده برخص کی وی کتواز برخصی که بی ده خواهق آقایونو تا باید راشی چه پا ارک قلابن بندیان دی او فیلم مرخ پلو نوشی جان که بی حقوق مساویست نو ده کم منطق ده چه حقوق مساویست یوشتمه پیره ازاره بامیان پا مغارک ولادت پا ده مار او ده لرمسه او دایکوندی وردک مرواخله اگه پخوانه بنده چک وردک که وام اگرم وردک نزدی مستفید که دل کابل جان ترتلل اوسم نو اغا ولایات نه افغانان دی ده فلسطین ارغلی ده یهودو نرغلی حقوق که مساوی بکن نه پیم چمو انسانان یو که نه افغانان یو که نه مسلمانان یو که نه که ده اغا تعریفونه نوی ده یو خبر ذکرم وی ده خلق و زور ده خدای زور انقلاب هیچ کلا ده مرخ پلو نه ده ارگ نه ده پورته ده گناه ده زاره بوده ده گناه ده ورده گوده چرا ای ورکری اوز ده انسان پسترگه نورته گوری ده افغان پسترگه نورته گوری او ده مسلمان پسترگه نورته گوری خیدی چه به برق پا تیوی نور دست اشتباه و نکا چه بیزای رای خلکو تورکا اگه ملکان ده تینگو نیسی که او برادر چرا بکن وارم لدی سربیره چې د بامیانو لالارې د ټوټا پروژې لیکدول د پروژې ملي والی نه زیانمنوي او له دې لارې د پروژې له لیږدولو په افغانستان کې ټول ورونه پرګنې ګټه پورته کوي. د بامیانو لاره د سالنګ په پرتله ځینې ښېګڼې او امتیازات هم لري. له دې دوه لارو د سالنګ لارې ته نغوته کوو، هغه لارې ته چې د برېښنا شرکت له مخې لنډه او لږ لګښت لري، خو د برېښنا شرکت هغه ستونزو او تشو ته پاملرنه نه کوي کوم چې په تېرو وختونو کې رامنځته شوي او یا به په راتلونکي کې رامنځته شي. د سالنګ په لاره اوس مهال د برېښنا یو مزی راتېر شوی او د کاناډایي شرکت د سپارښتنې له مخې چې د کاسازر پروژې د سروې کار یې ترسره کړی ټاکل شوی، دا پروژه هم د سالنګ له لارې پلی شي. له دې مخې په دې لاره د برېښنا د درېیم مزي لیږدول ډېرې نورې ستونزې لري. دا موضوع ځینې دلایل لري. لومړی دا چې له داسې یوې سیمې چې د واورې ښویدنې او ورته نورو طبیعي ستونزو سره مخ وي، د برېښنا پر وړاندې لوی خنډونه او ګواښونه رامنځته کولای شي او د پیښې په رامنځته کېدو سره شونې ده چې د برېښنا درې وړه مزي پرې شي، ځکه چې د هېواد د برېښنا ټول بهیرونه به په یوه لوري تړل شوي وي. په داسې حال کې چې په نورو هېوادونو کې د برېښنا د لیږد پروژو هر اړخیزې برخې څېړل کېږي، ټول زیانونه او ګټې په پام کې نیول کېږي. بله خبره دا ده چې د سالنګ لاره تر ډېره پراخوالی نه لري او په دې تنګه لاره د دریو برېښنا لویو مزو په لیږدولو سره به په خپله د دې سیمې لپاره ګواښونه رامنځته کړي چې د ستونزو یوه برخه یې روغتیایي مسله ده. د فشنر شرکت ټول ملاحظات په پام کې نیولي او په هغه صنعت کې چې لدې ساروي یې وړاندې کړی، د بامیانو له لارې د برېښنا د دې مزو پر لیږدولو یې ټینګار کړی دی. د شرکت په وړاندې شوي شرکت کې په کاراتو د برېښنا شرکت کړنو ته ناغوته کړې ده. ویلي دي له دې سره چې فني او تخنیکي لارې په پام کې نه دي نیول شوي، خو بیا هم د سالنګ په لاره د دې مزو پوره لیږدولو ټینګار کوي. فیشنر شرکت ویلی د سالنګ لاله د برېښنا پر لیږدول ټینګار لدی پرته چې ګټو او زیانونو ته پاملرنه وشي د برېښنا شرکت له لوري شوی ده. خو د بامیانو لاله د دې موضوع را لیږدول ډېری ځانګړتیاوې لري. لومړی دا چې څرنګه چې ویل شول، د بامیانو لاله د برېښنا را لیږدول د سالنګ له ګواښونو چې ډېری ځلې له طبیعي پیښو سره مخ وي ژغوري، او له دې لارې د برېښنا د ټول موضوع را لیږدول ډېری ډول ډول ګواښونه له ځان سره لري چې د بامیانو لاله د برېښنا را لیږدول مستونزه نشره دلودلی. دوهم موضوع دا ده چې د سیشن بفورز د اوبو او برېښنا وزارت اعلان وکړ چې ټوټه پروژه به د سالنګ له لارې رالیږدول کیږي او د بامیانو لپاره به د 300 میګاواټه برېښنا یو مزی بیل کړل شي. دا موضوع د اقتصاد له اړخه د دولت پریکړه تر پوښتنې لاندې راولي. دا سمه ده چې د بامیانو پر ځای د سالنګ لاره لږ لګښت لري، خو له پروان څخه بامیانو ته د برېښنا د مزی لیږدول تر ډیر لګښت درلودلی شي، او کچیرې پرتله کړو نو له دې لګښت سره د سالنګ پر ځای د بامیانو له لارې د برېښنا لګښت لکېږي. په اصولي توګه دا ډول پلان په اقتصادي برخه کې ځای نه لري، او دا به ښه وي چې د ټوټا پروژه د بامیانو له لارې
بل شي چې په دې سره باندې واځي چې د سمنګانو بامیانو او وردګو ولایت د برېښنا ستونزې هوارې شي بلکې د لوی قانونو لکه د حجیګه کان د اړتیا برېښنا به هم ترلاسه شي او په سمنګانو کې به د ډبرویزو سکارو د کان لپاره هم تر ډېره هوساینه رامنځته کړي د بامیانو له لارې د برېښنا د رالېږدولو اقتصادي اړخونو ته په کتو سره هیڅ ډول اقتصادي توجه شتون نه لري نه لنډ مهاله او نه هم اوږد مهاله د سالنګ نه یو لاین ستیر دی د خپل ډبل لاین د برق د صحیح نگان نقص کا کڅو کوپی بل موضوع بل د سالنګ ډیر کولی ګلالی کولی دره ده او اغم د ما وطن دی مګر ډیر سابلو بوره دی غرونه دی کوته دی دی برد کوچونه دی یو ژوندای مثال څه موده مخ کې دی په بغلان کې یو پایا وال وتله دغه نظام دومره نر واچ په دوه میاشتو کې فعال کا ټول کابل دوه میاشتې په تیاره کې کې نه ناستلې من د بامیانو د وردګو په لیرې موږ امنیت هم نیولی شو حکومت نه موږ مګر هم هلته څوک امنیت نیسي او مصرف یې دوه برابره کیږي د سالنګ برد کوچونه دي او بیا تکراروم تا سږ کال ژمی دوه میاشتې برق درلوده که نه دی درلوده نو یو نظام چې یوه پایه په دوه میاشتو کې نشي جوړولی دا د سلو پایو امنیت به څنګه ونیسي فرزن د بغلان ته قندوز پورې چې د قندوز جنگ و اتر وضع د تا نظامیان قندوز ته قیر سرک نشوی تلی دغه ضررونه دی اقتصادی هغه ډیر دی صرف شیو خواته خلک زورور دی مربا داری مربا بخور که څنګه مربی داری مربا بخور نو د هزاره او د وردک د خدای پرده وکه خو بیم که موږ یو ربیا کرجن شو بیا بیاد موږ نه یم څوک نشته را ولید د کابل کندهار لار به بیا موږ بند کو کوم دا رقم ظلمی شروع کا مجبور حق خسل کیږي جان جان ډاکټر ولکه څوک ورکا د تاسو ته میډیا نه یم نشر کړی هزاره وردک به خپل حق اخلي مو خود حیات حضور نه چې اوو د اشکال جنگ بسته نور د بربادی دی و مملکت بسته دا وطن فروشی بسته چې آی اس آی الته خوشاله کی بل دوک بن الته موږ د حیا نه کار اخلو او که خبر در رقم ته ورسیدله ده به دو عواقب ډیر خطرناک هم وي په اوس وخت کې د ملي یووالي حکومت په یوه څلور لاره کې پاتې دی او په دې برخه کې د ملي ګټې له مخې ګام پورته کول به د حکومت له ښېګڼو څخه وشمیرل شي د بامیانو وردګو ولایتونو پر ځای د سالنګ له لارې د برېښنا د مزو لېږدولو په تړاو کابینه هیڅ ډول د منلو وړ دلیل نه لري خو د برېښنا شرکت د اوبو او برېښنا شرکت وزارت بیا وایي چې د سالنګ لاره لږ لګښت لري خو ځینې شنونکي بیا دا برخه نه مني دا شمېر کسان حکومت د خپلو هېوادوالو پر وړاندې په طبیعي ستورنوي وایي دا ډول ګامونه پورته کول د ولس جوړونې برخې ته زیان رسولی شي په دو پروژو کې څه نقل دی ولې یو خواته اړوي چې منطق حتی یو وړ طفل منطق یې نه مني ته د سالنګ ګلالۍ دره دره ګوره ښه دره ده هغه هم د ما دره ده افغاني دره ده من دومره پایي په دومره غرونو کې دا طرف هوار دی ده کوم بله موضوع ده د پردې شاته بله موضوع ده ممکن فساد اداري په کې وي بل حکومت په څه شي جوړ دی چې په دو برق پایي جوړ شي هلته خو ګوره رقابت دی 50-50% په ارګ کې په دو پایو کې به 50% وي که څه غم دی دغه د حکومت ته پوښتنه وکوي چې ته حکومت ورته وایې تا د ما په عقیده چې زه شمال ته ډېر ځم ولې زه په قندوز کې مځکه لرم د څه ورځ مخکې مرغلی یم او ډېر بلد یم په خپله خاوره افغانستان کې هیڅ افغاني منطقې نه مني تخنیکي منطقې نه مني آلمانان دومره نادان خلک نه دي نو تا کلته خود هلته ډریور ته هم د انجینرۍ پوست ورکړی ډاکتر طب ته یې د هغه پوست ورکړی د کیسه مال ده امام خب در رقم اقا تشکیلات او گره ده ده تاسو ده حکومت در تا چه نکل ده در لطفا ده دینه پوکتنه و که منتا ده تخنیکی نگانه ده تخنیکی بردنه او چه موگه اینی شاهد یو ده ار افغان نه چه پوکتنه و که ولو چور لیوانه وی ده وردگو خبره رون ده کونم وی پیگی چه دو خواهت ام امنیت ده ام لر نسبت نکده ام التا دیر ولایات اقا کی ده رنا کی رنا په دو باندې چې ګورل ته معدن دی الته وسپنه ده الته بل دی ورده گذاری ولی معدن رو باسی هغه نور آقایون دی رو باسی چې تجارت پی وک <تص->
په افغانستان کې پر بیا رغونې د امریکا څار ادارې یا سیګار تیره اونۍ اعلان وکړ چې د افغان امنیتي ځواکونو پرمختیا او وده له لویو ستونزو او خنډونو سره مخ ده. جان سابکو د امریکا کانګرې او دفاع وزارت د رپورټ په وړاندې کولو سره د افغان امنیتي ځواکونو په لاره کې پراته خنډونه په 5 برخو ویشلي. د په دې رپورټ کې اړتیا له لومړنیو اړتیاوو څخه یاده کړې. سیګار افغان امنیتي ځواکونو ته په ټیټه سترګه کتلې دي چې څو لاملونه لري. په افغانستان کې پر بیا رغونې د څار ادارې یا سیګار تیره اونۍ د افغان امنیتي ځواکونو پر وړاندې بېلابېلو خنډونو ته نغوته کړې ده چې له دې څخه لویه ستونزه له افغان امنیتي ځواکونو په ښه توګه نه سره نه ده. رښتینولي خو دا ده چې افغان امنیتي ځواکونه دوی ته د امنیتي چارو له سپارلو او له 2014 کال وروسته پیښو له ډېریو ستونزو او خنډونو سره مخ شوي دي چې لویه ستونزه یې د وسلوالو او نورو اړینو پوځي توکیو کمښت ده. له دې سره د هېواد امنیتي ادارې د پراخ فساد او مالی ستونزو سره هم لاس او ګریوان دی. د خیالي سرتیرو موضوع تر ډیره جدي ده او د همدې موضوع له مخې افغان امنیتي ځواکونه په مخامخ جګړو کې له ډیریو ستونزو سره مخ شوي دي. د کندوز، بغلان او یو شمېر نورو سیمو د رامنځته شویو پیښو لاملونه هم اداري فساد او د خیالي سرتیرو شتون دی. دا بېلګه په عراق کې هم لیدل شوی چې له امله یې د عراق نیمایي سیمو سقوط وکړ او د داعش وسلهوالې ډلې لاسته ورغلې. دې مسلې په کابل کې واکیو تاب د خطر زنګ وهلې دی او کچېری حکومت د ستونزې ته رسیدنه ونه کړي نو کېدای شي چې پروان کال کې ډېری ستونزې رامنځته او یو شمېر سیمې د وسلوالو مخالفینو لاسته ولویږي. د هېواد په یو شمېر سیمو کې د اداري فساد تر څنګ چې داسې ښکاري چې د دې ستونزې د هوارۍ لپاره حل لاره په پام کې نیول شوې، د افغان امنیتي ځواکونو لویه ستونزه د دوی په لیکو کې د انساني ځواک کمښت ده چې تر اوسه دوی ورسره لاس او ګریوان دي. له دې سره په دې وروستیو کې ترسره شویو څېړنو له مخې داسې ښکاري چې افغان امنیتي ځواکونه په دې وروستیو کې په هېواد کې د سیاسي ناندریو له امله ډېر زیانمن شوي دي او اوس مهال د امنیتي ځواکونو لیکو ته د ځوانانو د نیولو په لاره کې خنډونه رامنځته شوي چې یو لامل یې هم په لوړه پیمانه له هېباده د ځوانانو وتل ده. او ورسره یوه بله ستونزه هم دا ده چې بهرنیو او مرسته کوونکو هېبادونو پر خپلو کړیو ژمنو چې له افغان حکومت سره یې کړي داسې عمل نه دی کړی څرنګه چې ښایي. د امریکا څرګرې ادارې یو شمېر ستونزو ته نغوته کړې خو لاملونه یې نه دي په ډاګه کړي او دې برخې ته یې هېڅ ډول نغوته نه درلوده. که چېرې په ښه توګه ځیر شو په خپله امریکا هم د دې ستونزې د رامنځته کولو یوه برخه ده. په تیرو په ځانګړې توګه په دې وروستیو کلونو کې په هېواد کې د بهرنیو ځواکونو پر کړنو هم نیوکې ډېرې شوې او دا نیوکې د بهرنیو هېوادونو په ځانګړې توګه د امریکا هغه ژمنو ته ورګرځي کوم چې له افغان حکومت سره یې کړې خو پلې کړې نه دي. رښتینولي دا ده چې نه مرستندویه هېوادونه د افغان امنیتي ځواکونو په سنبالولو کې ګټور ګام پورته کړی او نه هم بهرنیو په ځانګړې توګه ګاونډیو هېوادونو له سیاسي او امنیتي مداخلې لاس اخیستی. په عراق کې ستونزې یوه نوي پړاو ته دننه او جدي شوې دي. لاریون کوونکیو تیره اونۍ د پارلمان امنیتي دیوارونه نړولي او د پارلمان ودانۍ ته دننه شوې دي. دا پیښه په داسې حال کې رامنځته شوې چې د عراق پارلمان د یو شمېر استازو د اعتصاب له امله د لومړي وزیر حیدر عبادی لخوا ورپېژندل شوې کابینې ته د رای ورکونې په موخه نصاب نشي بشپړولی. په بغداد کې له دې پیښې سره بیړنی حالات اعلان شوی او امنیتي سرتیری د تیارسۍ په حالت کې دي. د دې نیوکو لمن بصرې ښار ته هم غځېدلې ده او په دې ښار کې هم یو شمېر کسانو د بغداد د اوسیدونکو په ملاتړ لاس په لاریون پورې کړی دی. له څه مودې وروسته مقتدا صدر له لاریون کوونکیو په ملاتړ سره له دوی څخه غوښتي تر څو زرغونه سیمه خوشي کړي. ۶۰۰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 
عراق په دې ورځو کې د کورنۍ جګړې او مات امنیت سربیره په بېساري توګه له اقتصادي او سیاسي ننداریو سره لاس او ګرېوان دی. د دې هېواد چارواکي د دې په هڅه کې دي تر څو د نړیوالو دولتونو او بنسټونو پام ځان ته راواړوي، تر څو په موقتي ډول سره د مرستو راجلبولو سره یا د ستونزو سره مبارزه وکړي. هغه څه چې د عراق په وټونو کې تیریږي مخامخ د خلکو د ژوندانه پر چارو حقونو تاثیر لري او په دې هېواد کې غبرګونونه هم د همدغو ستونزو له امله دي. په همدې حال کې د دې هېواد سیاسي اختلافات اساسي جرړې او کړنې به وڅېړو. په عراق کې دغه اختلافات له داعش سره له جګړې څخه مخته ورګرځي، خو په تېرو دوو کلونو کې دغه اختلافات د عراق درې واړو سیاسي او ټولنیزو ګوندونو ته سرایت کړی دی. د کردانو سربیره چې د کردستان په اقلیم کې د اختلافاتو لاس او ګریوان دي، د عراق نورې ډلې هم د خپل منځي اختلافاتو سره لاس او ګریوان دي، چې په داسې حالاتو کې د عراق لومړي وزیر حیدر ایبادی د ټکنوکرات حکومت رامنځته کولو ژمنه کړې ده. په دې حکومت کې به د سیاسي ګوندونو غړي ونډه ونه لري، خو په دې برخه کې یو شمېر کړۍ هڅه کوي د ده په کار کې ستونزې رامنځته کړي او تر ننه یې اجازه نه ده ورکړې چې د دولت ته ولسي جرګه د باور رایه ورکړي. ورسته چې د نور اشغالګر راغلل، صدام ته بانه جوړوله، ولې یهودو نه غوښتل چې په یو اسلامي مملکت کې یوه قوي اردو وي. او هغه درې څلور میلیونه ډېره منظمه اردو درلودله. په دو بانه چې صدام سل نفره بې ګناه وژلي دي، امریکایان خو باید دیموکراسي راویلي کنه، که افغانستان ته چې دیموکراسي راوسته او که بدنامه یې کړه، امنیت یې راوست که جنگ افغانستان شمود شو. عینن کار یې په عراق کې وکړه. په دو بانه نه تر ټول اروپا ورته ویل چې موږ موافق نظر نه لورو. مم زور زور دی، مم کله چې عراق رنګ کا دو اروپایان و امریکا قمانده ورکړه که بیا اینال شما جور کنین تاسی جوړوي پر ترتیب. هلته یې امریکا ګوتې وویلې ملکي تجزیه کا د اوس په عمل کې عراق درې تجزیه دی، سنی، شیعه، کرد، او دغه درې سه ارګانونه مستقل دي. او د موغو وخت نه چې صدام سل نفره وژلي وو هلته یې دیموکراسي لوستله، د موغو کال نه تا نن ورځې پورې هر ورځ د سلو نفرو نه زیات شهیدان کیږي، یعنی څو سوه زره نفر هلته مړه شول. عراق بغداد چې ما شخصا نیولی لیدلی وه، ډېر ښکلی ښکار وه، نظم وه، دیسپلین وه، قانون تطبیق وه، صرف په نظامي بورد کې قوي وو. او یهود په منطقه کې یو اسلامي مملکت قوي نه غواړي، که مصر چې خراب کا، که لیبیا چې خراب کړه، که سوریه چې اوس خرابی وي، افغانستان د خرابی وي، ترکیه هم سبا خرابی وي، او پاکستان دې نه پرېږدي، خو د نور یو نه درته پرېږدي. هلته ټول کار د امریکایانو دی، د هغه احزاب ټول هغه دي، پلاستیکي دي، یعنی سمبول دي. جنگ د استعمار هم داسې وکړل، د تجزیه دپاره یې داسې وکړل. دلته ټول استعمار دی، دغه د منطقي جنگ نه دی که د موږ چې افغاني جنگ نه دی، دغه اووه دېرش کاله جنگ په موږ تحمیل شوی. دغه مغه نقصه ده د اسلام او د کلیسا جنگ دی. امریکا یکه تازه د میدان ده، او اسلامي مملکت چې داسې مملکت چې په خپلو پښو ولاړ وي، او اسرائیل خارځنې وخوري هغه نه پرېږدي. د دوی په منځ کې د حیدر عبادی تکنوکرات حکومت رامنځته کولو په برخه کې د مقتدا صدر او نوري مالکي مخکښ دي. دوی د ولسي جرګې ناستې ځنډولې، د ولسي جرګې پالنې ناسته کې تاسون په لاره اچولی او اجازه نه ورکوي چې د ولسي جرګې عادي ناستې ترسره شي، او د شعارونو په ورکولو سره خنډونه رامنځته کوي او اجازه نه ورکوي چې د ولسي جرګې رئیس سلیم الجبوري د ولسي جرګې ناسته ترسره کړي او حیدر عبادی د ولسي جرګې علني ناستې ته راشي او د خپل نوي حکومت لپاره د باور رایه ترلاسه کړي. د صدر کړنې او د قانون دولت ائتلاف چې مشري نوري مالکي پر غاړه لري، په داسې حال کې د تکنوکراتانو حکومت شعارونه ورکوي چې پالنې توګه له دولت څخه سهم غوښتنه کوي. مقتدا صدر په ظاهري توګه لاریونې د خلکو په ګټه په لاره اچولی، په پټه توګه د عراق چارواکي او مسؤلینو ته ګواښ کوي، او که چیرته په نوي حکومت کې د ونډه ورنه کړي ستونزې به رامنځته کړي او اجازه نه ورکوي چې د هېواد سیاسي بهیر پر مخ لاړ شي. د نوري مالکي یوه څانګه د الداوا ګوند هم په ولسي جرګه کې د قانون دولت ائتلاف مشري کوي او په رسمي توګه اعلان کړی که چیرې د حیدر عبادی د ګوښه کېدو رایه ورکړي، د دې ګوند رئیس نوري مالکي لومړی وزیرتوب ته نوماندی. په همدې ترتیب سره په بشپړه توګه ښکاره ده چې نوري مالکي واک ته د رسېدو په لټه کې دی، چې دغه موخې ته د رسېدو لپاره د هر ډول امکاناتو څخه کار اخلي او د هېواد ګټې په پام کې نه نیسي.
په دې برخه کې ډېرې لپاره د پښتنه پیدا شوې ده چې ولی ایران او متحده ایالات چې په عراق کې ډېرې نفوس لري ولی د دې ستونزې اورول لپاره لاس په کار نه کیږي. په ځواب کې باید ووایو چې امریکا څو کله کیږي چې د عراق سیاسي ډګر یې پرېښودلی دی چې یوازې په دې وروستۍ یوه میاشت کې بیرته د عراق سیاسي ډګر ته راګرځېدلی دی او نوې کړنې یې پیل کړي دي. په یوه بل عبارت په دې موده کې او متحده ایالات په پټه کې د سیاسي ډلو او واشنگتن ترمنځ هیڅ لازمې همغږي شتون نه درلوده چې اوس موږ ترې تمه ولرو چې امریکا د عراق په سیاسي ستونزو باندې به مثبت تاثیرات واچوي. په دې برخه کې ایران هم هغه رښتیا دی چې اوس مهال مقتدی صدر او نور ملکي د ایران په غوښتنه عمل نه کوي. دغه دوه کسان د مهي په څیر دي چې ځینو وخت د ایران له لاسه تښتي او خپلواکي کړنې ترسره کوي او په اوسني حالت کې دغه دوې ډلې له ایران لارښوونو پرته خپل کار پر مخ وړي. اوس مهال د عراق حالت تر ډیره خراب شوی دی. مقتدی صدر په حکومت کې د سیاسي واک ترلاسه کولو لپاره لاس په کار شوی دی او نور الملکي هم په ټول توان سره هڅه کوي له دغه حالت څخه ګټه پورته کړي او بیرته واک ته راوګرځي. د دې سربیره داسې نه لیدل کیږي چې عراق د یو روښانه راتلونکی ولري او دغه هیواد ډېرې سختې او ستونزمنې ورځې په مخ کې لري. مطلق ز په دو عقیده ایم ثبوت هم لرم ز ډیر اوږده تجربه تل لرم ولی کالونه مې تل ژوند کړی. ما ټول عربی ممالک لیدلی. عراق فعلا په عمل کې تجزیه دی او هغه به په عمل کې تجزیه شي. درنو لیدونکو اوریدونکو دا و د ورځې سیاست خبرونه تر بلې اونۍ چې وځل بیا ستاسو درانه چوپړ تازه ریګم تاسو ټول پلوي او بخون کې خدای سپارم.